Nu știu, am mai putut să rastlă, vechiar te-a văzut, dar pentru uite, sunt gavilorie. Kim zinawarda, ce juvenușta? Atie! Bicycle m-a dat la ridicat, ce mi-e chiar să-i bani pe. Talipa pe gura ai tot sara da. Da, mă zic, da. Da, hol, der cam zera da, că dai și ce e jack sara el în die de rămotă. Ce e vorba, da? Multe pucare, bam, breton, pușe, că n-a? Brepte pe cea jordi, da, hol, de la cace mașină pe pede, tar la. Da, tu chima spre gore, mi-e sara, hoi, da, spre do. Hoi, da, spre de două chestii, spre de. Da, spre și chima do, duge do, cu bara na unsa, pandra gante, da, să e garantida de husbu. Odată de ardi candor sanga frice, kawai și mirul tara sa unde de tie rezalti au gura, hurbuia au gura. Odată ce be halke ucatala, be egna bad mir halke te zdar jura kara halke ve ce padana mir zega gori. Este da ce nen ulagave sa bo de temperi, ani 24 gante rasa pe garanti hurbu tam kai. Da me ege halke tar jura kara ce kim halke hul pe chan jura ul gori. Ce uze na lot sau e tobi da gazi tam mi ca bisi. Da me de ege halke de para jura kara de este kim ai va gori. Mota da sras prero ka da mukhsa mo istemal kriya da o der da zabardast result ye da o der zabardast prero anda wala bismillah rahman rahim assalam alaikum qadr mane roghlai parak ta jail parak ta da ban gulda o padashe mi jo khas kar mi sopreta da programina kai de mir de watan khalke taya o mi sopreta az ka che pamal bande dera mengai do dera gdo bedase program che mi jao ki be mi jega mi sopreta mi da programina kai to se khobe ne perani e khodi der so perano edena se pustne mi rakai kachere e ukra bedan uskar spre do che uye lagave 24 ghante bi dina se katon che to na vesi kan vesi ho mane 24 ghante bi dina se e o to awal da khabar au ka che parek 33 tarok le parek 74 tarok le خالته گرمی نه مری تو اس کٹینا رکھو چی بس کٹو بندا کو پوزیشن دا کنا تا پوزیشن دا تو زون مڑا وے پوزیشن جڑا وے وچ جانے کے مڑ بل وچن خوشا لگے اوئے گڈ ہاں شاس بولو پشتنا دا ناک آؤٹ دیر دے ویڑ دا اونہ دا کتے پروگرام مو توندا خالی نرا خال کیا ہستا تین دن اور دے تیری جوائی نہ ہے لیا زول یا تو از مارے دا مرائی ملګری دا یا سیر چې تین دا دغه د می ډیر وخت نه ملګرا دا او نن شکر الحمدلله اوریدو او ته خپل دا پروګرام وکړه ایس لیش کې بعد به ډیر نه وای به دغه نه بعد خوښه سیستم دا ماشاءالله دنا میرا پښتنه کوي دایته بارنه غلا دا یا سر ګل السلام علیکم وعلیکم السلام ته دا خبر او په اول خو ته روم برکو ورداي ول منور منو خو نشه الحفا الحمدلله موجه په هلیکوپټر شته زنه اور چلاول او ته دا خبر او کا چې 11 نه 11 سره 11 بجې را سماړی وا چې زمون روښه د سیک بالي لیلا ول مونا غونډه جلوس ته استرا د دمر ډیر به د زپای دغه چې سره 11 بجې را سره پیلو به کړه او هغه نه بعد به خلک خلی پښتنو لیدل ته دا خبر او کا چې په دا ورښه ول مونږ نه خپا خونه دي نه سه ګان دي خپل الحمدلله به سه خپا دي ګون شکه شول ولله دا غا دي ګون ملګری موجود دي بیا غا شول لیدل صاحب الحمدلله او می سفر ته سپه غا مرګه خپل ملګری ته چا دي ته خپل اندي ولون دي لامي سفر دي می وړينا بس دا غا په غا مرګه او چا لا پټه ګون مل غا شول ير ولي ته دا لا پټه دا غا مینا سره باچ کو بس ملګری دا ته سره نو سره مې ډېر په ټیک ټاک چلی دلای دا یو دې مشه سمرا کتین کې دې سمرا می سفر دیګه ته دا یو شهر وی چې تین ته وی پتا به ویا وای چې سپره سپره جون نوازو هم سیم کان پیدا کړم سپره سپره جون نوازو هم سیم کان پیدا کړم چې ته دبل شوې زبا ځان لا بل جنان پیدا کړم او خل به دنګ دروازې کړم چې خان پیدا کړم او چې پیسې راشي نو زبا دوا سو یاران پیدا کړم داړي تا اوټه کوي داړي اوټه کوي جار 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 Thank you.
ماشاءالله سره خو دې ډېر خوشاله ده مخ شمه یو پټه سره استلو بیچارته ویلې چې دغه پروتیه څنګه ویلوړیا صدا خبر او کا یتین دینه رغله ټلنا به دادی ترای کاوه داله بس چکر ترغه بایسیکل ما دنه کچې میکون خرته باندې ښه چیرې غزالو شهر ترای درسې ته می سفر ته ویا سر ما سان دوا دغه ته خلک نه میشته دمرش پړې روشه شا یو سوال پاتا دنا کا ورتا هوښه بالکل ورشه تبه درته اونو شه به مایک دبه د پټاګر ټاګر وای شا سوال هغه دا اتیم زنا ورته چیرې دی وای نشه زنا ورتی آی منه هته ته تاوشا توتی ترنګ ته خو دا سلی دشه لکه تست په پړی چې چیک شه دا خبر او کا چې مشکات خو نه کوي نه ویلې نه ترای کوي بوګینا کار تری بوګینا امبرتون نه بوله ملټی پو کرے بامبرتون پو شیک نا بالکل لگا او بریک ته بچا جوړ دی دا خو دلګه چې مشين په پېدې تړ لاو تا دا خبر او کا چې سوال پښتنه نه کاو ار تا وې شه بالکل او شاتین زنه ورته چې جوای نه شه آغا چشمه او تایره کاپسلیا کوي دوی کا کیس ته بوئکو مانګر ها مانګر آغا کیم زنه وردا چې ژوبه نه شتا اتیه نا مو چرلی دلای خو چدا ته وکا دا په خفشه کا پویشا دلی نا پویشا مې دلای خو رنگ ته ډیر بدرنګ دا خفشه کا نا مر مکه ډیر به کور لري درشه خفشه کا دا ماشاالله د علی په پګو دای تو سره دا دا مو سره دا نا خو ډیر کم زره دا کېدای شي چې جاک سره لن دی در مو ته شه وړو نا دښتا به ګوټ یاد لاو شه اسه دایې کا پیرایو 24 غنټه و خرپلا کی نه اوسوا هغه ورین جاولا دوه چې کا څنګه اته شاجی کله راغله یې سره کوي دا غنښ کې واخې دي شه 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 مو چې کاغذ یې خام پیرا شو شاجی دوبای لا څنګه دي شو بار بار دی نن دې سدا جی می سره ډېر وخت تر دا په یو ځای شه سوار خان جی